أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واللاتي يأتين الفاحشة هغزنانا چراتگوگی بدکاری طرفتا من نسائكم دزنانو استاسنا اید نبی علیہ السلام امتیانو پس تشہدو علیہن تاسو گواہان تلکے پدیغ زنانو باندی اربعتم منکم سلور سڑی چی دستا سندی نفا ان شہدو پس کلم چی گواہی اکڑا تاسو سلور کسانو پدی زنانو باندی نفام سکو ہننا بیا تاسو بندی کے دی زنانو لرا فی البیوتی بگورن کی حتی تردی پوری یتوفا ہن الموتو چی وفات کی دی زنانو لرا الموتو مرگ یا او یجعل اللہ لہن سبیلا یا اگر زی اللہ پاک دی زنانو دا پارا سبل طریقہ پا اسلام کے واللذانی یأتیانہا ہغات و کسان ہغات و نارینا یأتیانہا چراتگو کی یو بلتا پا بدکار سرا من کم ستا سنائے دنبی علیہ السلام امتیانو نفعازوہما تاسو سزاور کے دغدوانو تا فا انتابا پس کچری دیدوانو تو بوبا سلاد دی بدکارینا واسلحا او دغی نفس بیانیک عملو نشورو گلل نفا اعرضو عنہما تاسو بیا پی غورو نمار کوئے عنہما دغدوانو تا پس دتو بینا زکا چی ان اللہ بیشک اللہ پاک کان توابا اللہ پاک توبہ قبل ان کی دی رحیما محربان ذات دی انما التوبتو بیشکا قبل ولد توبی علی اللہ دا پزیمد اللہ دی للذین دہغی خلق دا پارا یعملون السوء چی عملو کی دا گنا بی جہالت پنا پویتیا سرا ثم یتوبونا بیا دی توبو باسی من قریب زرتر زرا فاولائکا پس دا خلق یتوب اللہ علیہم قبول بکی توبہ اللہ پاک علیہم ددوینا وکان اللہ علیما او دی اللہ پاک پویا پدی خلو مخلوقات باندی حکیما اللہ پاک خاوند حکمت دی ولیست التوبتو ندی قبل ولد توبی للذین دہغی کسانو دپارا یعملون السیئاتی چی عملون قید گناہنو بار بار حتی تردی پوری اذا حزورا چی ہر کلا راشی احدهم ہر یوکستا پدی کے الموت علامی دمرگ نقالا بیا واحدا ظالمان انی تبت الانا بیشکا ما توبو باسلا اس ولا وللذین او نقبلی گی توبی دہغی کسانو یموتونا چی دی مرشول پدی حال کے کفارن چی کفر کون کیوں پا دنیا کی اولائی کا دغ خلق اعتدنا لهم منگا تیار کڑی دی دی ظالمانو دا پارا عذاب دردناک یا ایوہ الذین آمنو اے حقی کسانو چاچ ایمان روڑی دی لا یحل لکم حلال ندی استاسو دا پارا اندا خبرا ترث النساء کرہا چی تاسو پا میراس کے واخلے زنانو لرا پا زور باندے او اید نبی علیہ السلام امتیانو ولا تعذلوہن تاسو ممن کوے دا زنانا یا تاسو متنگوے دا زنانا دید پارا چلی تزہبو تاسو واپس واخلے دی زنانونا بی بعضی ما بعضی حب مال آتے تمو ہننا چی تاسو ورکڑ دی دی خلو زنانو تا دا مہرنا الا مگر ای اتینا کچری راتگو کیستاسو دا زنانا بی فاحشت مبینا پبدکار اخکار سرا او اید نبی علیہ السلام امتیانو وعاشرو ہننا
تاسو جون تیروی دی خلو بی بیانو سرا بالمعروفی د شریعت د نبی علیہ السلام فا انکرہتموہن پس کچری ناخوخ لگی تاسو تا دا خلی بی بیانی نفس بیرو تاسو صبر کوی عسا ان تکرہو دیر نزدی دا چی تاسو با ناخوخ گنے یوسیز ولیکن ویجعل اللہ فیہ خیرا کثیرا کی دیشی گرزولی وی اللہ پاک پدے کے استاد پارا دیر زیادا نفع و ان اردتم او اید نبی علیہ السلام امتیانو کچر تاسو اراد لرے الاستبدالا دبدلولو زوجن ددی بی بی مکان زوجن پزید بلی بی بی باندے پدے حال کے آتائیتم چی ورکڑی وی تاسو دی خلو بی بیانو تا قنطوارن دیر زیاد مال نبیا پلا تاخذونہو منہو شیئا تاسو واپس ماخلے منہو ددی مہر را شیئن مامولی غنتکہم اتاخذونہو آیا تاسو واپس اغلے دی مہر لرا بہتانن بظلم سرا و اسمن مبینا و بخکار گنا سرا و کیف تاخذونہو سرنگی بتاسو واپس اغلے دی مہر لرا حالانکہ حال دا دی چی وقد افزا بعدکم رسی دل گڑی دی بازی دستا سنا الہ بازین بازو بی بیانو تا او اخذنا منکم او دی زنانو اغست دی منکم ستا سنا میساقا غنیزوا کلکوا دا اید نبی علیہ السلام امتیانو ولا تنکحو تاسو نکاحو نمکوے دا حقی زنانو سرا نکح آباؤکم چنکاور سرکڑ دا ستاسو پلارانو من النسائی دا زنانونا اللہ ما قد سلک مگر حواج جاہلیت کے موکر کڑوے حق تاسو تمافتی انہو بیشک آداد پلار بی بی سرا واد کول کان فاحشتا دا دیر دا بی حیائی عمل دے و مقتاو دادا اللہ دا غصی سبب دے و ساء سبیلا اوڑی را غلط طریقہ دا حرمت علیکم حرام کریشوی دی پتاسو بانے اید نبی علیہ السلام امتیانو امہاتو کم ستاسو خپل میں دے و بناتو کم او حرام کریشوی دی پتاسو بانے ستاسو لوریانے و اخواتو کم او حرام کڑی شوی دی پتا سو باندے استاسو خبل اخوین دے و عماتو کم او حرام کڑی شوی دی پتا سو باندے استاسو ترو ریانے و خالاتو کم او حرام کڑی شوی دی پتا سو باندے ماسیگان استاسو و بناتو الاخے او حرام کڑی شوی دی پتا سو باندے روی ریستاسو و بناتو الاختے او دارنگی حرام کڑی شوی دی پتا سو باندی خورزی ستاسو و امہاتو کم اللہ دی او حرام دی پتا سو باندی ستاسو دامین دی اللہ دی حغمین دی ارزانکم چی پیدر کڑی دی تاسو تا او دارنگی و خواتو کم من الرزاع دی حرام دی پتا سو باندی خوین دی ستاسو چی کمی رزاعت والدی و امہاتو نسائکم او دارنگی حرام دی بتا سبانی خواخیان استاسو و ربائی بکم او دارنگی ربی بی استاسو اللہ تی حق ربی بی فی حجورکم تستاسو پپر ورشک دی او دار بی بی پیدا شوی دی من نسائکم استاسو دخلو بی بیانونا اللہ تی حق بی بی دخلتم بہننا چی تاسو ملاقاتو کو دا چی ما پا صورت کے دیخل بی بیانو سرا نفع اللم تکونو پس کچرت نوے تاسو چی دخلتم دہننا تاسو ملاقات نہیں کنے دا چی ما پا صورت کے دیخل بی بیانو سرا نبیا فلا جناح علیکم نشت دی کنا پا تاسو بانے پا دغی پر گٹے غستلو پا نکا سرا حرمت حلائلو او دارنگی حرام کڑی شوی دی پتا سو باندی بی بیانی ابنائی گم تزامن استاسو اللذینا حب زامن من اسلام گم چکم پیدا شوی دی استاسو ددی شاگانونا او دارنگی حرام کڑی شوی دی پتا سو باندی انتجمعو
چتا صبح جموال نراولے بین الاختین پما بین دت و خویندو کی الا ما قد صرف مگر ہوا چک میں مو جاہلیت زمانہ کے کڑوے اغ تاسو تماف دی ان اللہ کان غفوراً بے شک اللہ پاک دے معافی کو ان کے رحیمن اللہ پاک مہربان ذات دے صدق اللہ رضی پدی دے والے زمگو استاسو سلور مسیبارہ ختم شو زمگا ہم عادت دائی جمگا سیباری باخری آیت بانے دغون دے سیباری اجمالی خلاصہ بیانو نور تفسیر غور زی کے تاسو غور دے پدی سیبارہ کے تقریباً جمگا دیر زیادہ احکامات ہوئی تٹول ناول پدی کے سرسری مگا وائیو شروع چکل مگا دے سیباری اگلا نالتا کہ مونگا دا انفاق بی سبیل اللہ مسئلہ ویلے وا درے میں سپار کے انخو تفسیری ویلے وا چھے اللہ پاک پدی عمل خوش آلی گی او کم کم سیز ورکول او کم کم نور کول دا غیر ٹول تفسیل نتا دی سپاری پا شروع کے لالا کوئی امتحان باہر چا بانے لے محبوب شید اللہ پنوں بانے ورکول پدی اللہ دیر خوش آلی گی او بیا با کتاسو دا صحابی واقعات موری دلو چھے لن تنالو البر حتا تنفقو مما تحبون دا غیر نباد بیا پا دا غیر صفحہ بانے دا خانہ کعبی مکمل تفسیر مونگا کڑو چھے کعبہ دا اول اغا مبارک زیدے چھے با تمام دنیا کے دا طول ناول گوئے کہ اللہ وی ان اول بیت وضع للناس للذی ببکہ مبارکا وہدا اللہ کی تازہ غن تفسیر بیا ہو رہے دلو دا غیر نباد بیا بلا صفحہ کی مونگا تقوی والا بحث کڑو چھے تقوی دا غیر تحریف میں کڑو او دا غیر مبارک چکم پزائیلو دا غیر چکم احکاماتو او تقوی پا حقیقت کے ویلی کی کسا دا غیر طول تفسیر بتا جو تکڑو بیا دا غیر نباد زمونگا دا نبی علیہ السلام دا امت خصوصیات شروع شیو چھے دا نبی علیہ السلام امت دا پٹولو باندے ورہ دے زکر آغل آخر کے دے او سیبو دا ٹولو نمخ کے جنت تا او دا حضور پاک علیہ السلام برکت دے بھائی زمونگا خپل برکت نرے دا حضور پاک علیہ السلام برکت دے او دا ٹولو ناول بوی نبی علیہ السلام جنت تا داخلی گی بیا دا غیر آباد با دا نبی السلام امتیان دا غیر آباد بگوئے کہ نور امتون بیا داخلی گی اللہ کی تاسو کون تفصیل ورد لو چھے کون تم خیر امتین اخرجت للناس او بیا میں دا غیر وجہ بیان کرے وا چ امت دا نبی علیہ السلام ولی غور دی زکہ دی بہر دبل ملگری خیر خوائی سنگ چ زان لسیس کو قوم دارنگ دی کل مسلمان لا سنگ چ زان یو خراب مجلس نہ قوم دارنگ بدین دا غیر من قوم تو مسلمان صفت دار دی بدبل مبارک خیر خوائی دی بدبل مبارک بدخوانی زکہ اللہ پاک مون تو خیر کثیر امت ویلے پدی وجہ ہو رہیو کہ ہر مومن بدبل مومن خیر خوائی نہ کہ بدخواوی بے دا غیر بعد اللہ پاک روانے پابندی لگا ولا چ یہود سرا و نصارا سرا بدوستانی کرے نہ سادے سوال سوکال مخ کے پنزل سوکال دا نزدی خبر دا اللہ سمر زبردست خبری گڑی دی ادی زمانہ کی مونگو تفصل اللہ باک ثابت اگڑا و یہود و نصارا و سر بدوستانی رسا دے اللہ پوئی کے مونگا نا پوئی کو بدے مسئلو مانے دی کی وستاسو نقصان دے اگر چیزا مون خلق بدے مسئلو مانے نے پوئی کی پوئی دی کستاسو ڈیو زیاد نقصان دے زکت یہود و ارمان دارے اللہ فرمائی ولئن اتبعت اہواءہم چتا سو واپس اخپل دین تواڑے کفر تمواڑے نصرانیت تمواڑے یہودیت تمواڑے ادا ایمان دنواڑے او پتی زمانہ کی بیا اللہ پاک کو تم متاستا ثابت اگڑا بیا دا غیر نباد اللہ پاک کو تا سدا دا بدر مکمل تفصیل بیان کو او سونو زبردست احکامات چے بدر جنگ پا کم میاش کشے دا غیر تفصیل متا سدا بیان کڑو او صحابہ سمرو توری سمرو وی زر سمرو او کافران سمرو او بیا اللہ پاک سمرو پرشتے را لے گرے دا غیر نباد بیا دا وہ تفصیل متا سدا بیان کو چے سلو پینزو پانو کے دا وہ مکمل بیان را گلو خود تفصیلی تاس ہو رہے دو او ہر یو ملگری پاگے بانے مکمل پوئے چو بیا بگی احد میدان کے صحابو تھا چھے معمولی ہوں تک شکست ملو جو اتا سویلے ہو دا عبداللہ بن جبیر جہاں پا امارت گی چھے کم منزوس کسان پا جبل رومات بانے ناس دو دا غی گوئے کہ اخبر اجتحادی دا وجنا اللہ پاک صحابو رہا دا پیغمبر دا خبری دا مخالفت دا وجنا معمولی ہوں تک شکست پر گو او بیا بدر میدان کی تاسو بھی صحابو تا خمر تکلیف و رسید غم اللہ پاک تا غم لفظ ویلے ہو من بعد الغم امنتن بیا اللہ پاک پدی میدان کے صحابو بانے گوئے کہ جوٹر آواز تھا معمولی جھوٹے سر صحابوں کی جرات پیدا شو اور بیا داش زبردست جہاں دے کڑے دے اور بیا پتی میدان کی آواز لگی بے ان محمدن قد قتل نعوذ باللہ دیر تیز آواز نے شیطانو شت گڑو بے حضور پاک علیہ السلام تے شہید شو بس دی آواز سر صحابو حسن ڈیرے کمزور شو حتی کہ عمر پخلا برمئی زما دونوں مضبوط حوصلہ وا خو جدا آواز نے میرے زما حوصلہ بالکل مات اش ابھی خوا کہ میو صحابی دے زما دم لاڑو کی خمات شو بے اگر اگر زما خبر ہوئی کوئی نہ شو بے اگر دے جی پٹے مٹے پکار دا دارنگ یو سیٹ تسملا اما ود وچ نہ ظاہر اڑو کہ امامات نہ دے انہ قیمتی کو زم نہ لاڑو اس کو کہ زم دمی محبت والا ملگری نشتا اب یہاں آواز لگے تو نہ گرے حضور پاک اسلام جان دے دے معاملے کو کہ زخمی دے اور اگر پر شکل بانی اور صحابی جو جگہ شیت چھو اور بے لگے نہ بعد تاسو کون تفصیل ورے دلو بیا ودی میدان نہ بعد دا کافرانو غلطی غلط واقعو مبارک اظہار ہو چے کافرانو دا مدینے منورے اے یہود و نصارا استاد کی دی غلطی دی تاسو دا وے چمنگ جہاد تلانو مون تمرگ ناراضی مرگ پکور کے مرازی
تاسو بلاران غریب شو تاسو نیکونه وی ورسې شو جهاد ته ورود راغلې کبونو کې برادری مرګ په جهاد کې نه دی اگر جهاد کې راځي مبارک مرګ دی بیا د دې میدان هود نه بعد د نبی رسول الله د اخلاقو بیان شو چې پیغمبره ته دومره نرم دی نه چې د هود میدان کې د صحابو نه سونه هغه کې معمولی غو ته غلطي وشوه او شکست هم پاغې ملو شو لیکن اے نبی اسلام تا صحابو داړو زورونه ورنه کړه الله پاک ولې صفت بیان اے پیغمبر څومره نرم دی نه کته نرم دی نه ویني کې دي شي د میدان هود د بس صحابه تا سره بیا ډو ناس دو او اے نبی اسلام د بیماری باوجود چې بیا دوباره واسو لګي تاسو واکه ویلې وا د بیماری باوجود د زخمونو باوجود ستا دومره اخلاق خسته دي چې دا خلک واپس تا تراله چې واپس आवाज لګي دوی کافرانو پر پیار روان دي ار یو صحابی بیماری ته نه کړو ار یو صحابی خپل ګډوالی ته نه دي کړلې چا شلوالی ته نه دي کړلې او د پیغمبر ملګرتیا ته ودی او بیا الله پاک د صحابو سره خوشاله شه اعلان وته او عف الله عنهم اے نبی اسلام ټول ته معافي کړی دا اگر چې دینه معمولی غلطی وشوا ولیکن اے نبی اسلام دې ته معافي کړی دا او بیا دا غي نه بعد تاسو غون تفصیل وره او بیا دا غي نه بعد د خود میدان نفس یو زبردست مثلا مون بیان کړو چې دې زمانہ کې ډیر زیات عام ده د غلا مکمل مذمت په بیان کړو چې دې زمانہ کې خلک باځي ورکې وچ غنمګه ګډه وګړه د غلا په صورت کې دغه کې د کس ته پیسې پاتې شي یا د کس نمونګه په غلطه طریقې سره پیسې والو یا دا رنګ دینه ماسي ونو سامان د غلط تفصیل په تاسو د بیا بیان کړو چې په شریعت کې ګورې کوی کې د حقوق العباد وي دا غنه په مکمل معافي غواړو یا باغت ورزو غلب خپل حق ورکو دا غي ټول تفصیل په تاسو د بیان کړو بیا د دغه سپاری په اخیری رکو کې د ذاکرین تفصیل الله بیان کړو چې ذاکرین خلق هغه دي چې ما بیا دی په ولاړه ما بیا دی په ناستا اما بیا دی په ملاستا اور هر کې بدی خلق ته زیاده قیام او قعود او علی جنوبهم اسو جو فکر وکي چې الله پاک ته هر شی ته پیدا لپاره پیدا کړی دي نقصان لپاره نه پیدا کړی بیا دغه نه بعد موږ سورۃ النساء شروع کوو چې ډیر مکمل احکامات پکې روان دي او الله دې وي چې بخې طریقې سره ختم شي ډیر مبارک احکامات دي وګي کدی کې تاسو پابندی کړو ته کوټو نظام به تاسو معلوم شي چې واقع موږ نه په غلط طریقې سره روان یو پر دې احکامات پکې تفصیل سره روان دي چې لومړی مسله پکې د یتیمانو سره متعلق تفصیل بیان شو ظلم مکه وی ظلم الله پاک نه خوخی ا د ظلم مده قیامت پر استری الظلم ظلمات یوم القیامه حدیث مبارک سو بچ دنیا کې ظلم کئ ک نوکرانو سره کئ ک بیبیانو سره کئ د قیامت پر اس یو سیټ ته تیاری وړي رضیات د میدان محشر کې داخله کو تیرو کې ولاړی حدیث کرا الظلم ظلمات یوم القیامه او بیا د یتیمانو جنکو سره بچ زمانہ جاهلیت کې خلق ظلم کو غیبان رد راغی ظلم مکه او بیا د میراث مکمل تفصیل تاسو ورید چې دې ظالمانو په زنانه میراث نه محروم کړي الله فرمایي میراث پر اغي د ورګه او ظلم مګوي او بیا د دې آیتونو کې تاسو زنا سره بازوي چې کومې زنانه زنا وکي تاسو باغې باندې کوی کې سرور گواهان قائم کې سرور گواهان نو مخې تاسو باندې گواہی مور کوي او بیا د بیکار عمل چې د لوط علی السلام قوم یو عمل اختیار کړو لواتت ورته ورګي دا غي تفصیل تاسو ورید واقعا مې تاسو ته بیان کړو او بیا دا غي زموږ د امام صاحب کوم اقوال دي چې غر دی وغه دی غر نه رو ورځوي دارنګ دیوال پر ورځوي دارنګ قبرستان کې مخه غوي جنازه به کوي کې دیندار خلک مخه غوي او بنا تفصیل تاسو وایي کې اوري بیا په دې اخیری پانه کې د مہر مسائل ذکر شو چې کوي کې زنانو ته چې تاسو کله ملاقات راغی مہر ټول دا غیر سي مہر ته بزور تاسو واپس مالي کته لاګه مرګوي کې دغرنګ پرې دی حضور هم کوي بيبي سره چې تاسو ملاقات راغی مہر ټول دا غیر سي دا غیر نمک کې کوي کې ته مکمل نشه واستي او بیا په اخیری آیت کې الله پاک مونږ تاسو باندې پابندې ولګوري چدی دې کسانو سره ودونه کیږي نو پرون تاسو دا غي تفصیل ټول وره زمونږ په شریعت کې سوال لزنانه راځي دي چې دې سره ودونه کیږي نو ما تاسو ته بیګام وی اکثر ملګری موږ ته ټلیفون کوي چې پلان کې نه برداشت لري نو ما به کته څو پاسان وي چې دې کسانو سره چې ودونه کیږي نو بزا سره فتوا یې دګي کوي کته تاسو ته الله پاک څونه زبردست احکامات دی غایت چې کوم کسانو سره ودونه کیږي په شریعت کې بس هغه نه پرده نشته ان کوی کې مور سره ودونه کیږي نو مور نه بالکل پرده نشته تارنګي لور سره وعده نه کیږي لور نه پرده نشته تارنګي خور سره وعده نه کیږي خور نه پرده نشته تارنګي ترو د پلار څخه مخویندې دي اگر که مشرانی دي اگر کستان روستو دي کوی کې غي سره وعده نه کیږي تارنګي ماسیګانې ان استاد امور څخه مخویندې دي مونږ دوړ د کوی کې ترو ریاله وایو هغه سره وعده نه کیږي پرده هم نشته تارنګي رویری تارنګي فرضي تارنګي استاسو رضای میندې رضای خویندې او کوی کې استاسو خواخیانې عربي بي وګوره دایې ساتي چې دې آیت کې الله پاک موږ ذکر کړی دا رنګ موږ استادو انګوریا دې په دې کورونو کې چي بس دې سره وسره ملاقات کو دې کسانو سره شریعت ته فتوا درکړی دا د ناشته پاس ته هم او دا رنګ دا ان خبرو کولو دې نماز وګوره شریعت مکمل پابندی لګوره سمو خو دیندار خلک خو سمجھ والا خلک خو پټکو والا خلک خو ګیرو والا خلک او دا رنګ حجونه کړی دی عمرې کړی دی پروا یې نشته
خینی سره بابا کې داسې کې داسې چې شریعت فتوا دا ورکړي سونه ظلم دی د قران حکم ماجی کې پروا یې نشته خاجی صاحب دی خو ګیره به پرېږي خو زبردست پروا یې نشته او دارو کې قانون ته ګوره شلې پر ادن لګوي شریعت سونه زبردست احکامات دي تاسو ماشاءالله الله اهل کې اهل علم حضرات یې سونه زبردست احکامات هم زګړو چې دې آیتونو کې الله پاک یې پابندې په تاسو باندې لګولې چې دې سره دې واده لګیږي بس دې سره ستاسو پردن نشته دینه ما سیوا تاسو ورې ده ته ما مالونه ګوره فرد پرز ده چا په دې خبره باندې عمل لومبي به زما ولې شه یا به تاسو عمل نشته اگر که حج وکړې دي اگر کو عمره وکړې دي اگر کایلم وکړې دي ته قیامت پرز به دې مسله سره نیوي شه چې تا هډیل په علم کړې دي تا ما مالونه سره پردہ کړې فرض دي دا چې ما مالونه پردہ پرز ده قسم دې پر رب العالمین دې سپاره کې تاسو روان دي لکه څنګه چې را باندې موس پرز دي دا چې ما مالونه دا چې د ترو د روغ ساو سره نکاح کیږي دا چې د تر د روغ ساو سره واده کیږي بیگا بگتا سورے زمونگا بالکل پروا نشتے حجوں دا روانی عمروں دا روانی بازی بگے تو نہ جاہل خلق کیوں نہیں دو حج دا روانی عمرے دا روانی تپوس کدے نے کہ جتی سر دما وادی کی کہ نا ایا دزان سر عمرے لا بوتے شن کرے شن بوتے پروا نشتے پردے زنا نہ جاہل سر میں شریف کے وادم جائز دے عمرے دا روانہ کرے ادا خبر ہے کہ ویدا ہلا کو نے سفر دے کو نے سفر دے سنگ جہان گاوی کے گرے محدثین نری کرے یو نی کی پیو لاکھ دا مدینی منورے کی یو نگی پا پنزو زرہ دا ویلے گنیم دا غرنگی بڑا بل تاس تو بینشاللہ تو اشتبا سپارا کر راش سنگ چھتا آخر سے نیکیت اللہ ترجیح ورکڑا دا آخر اس مکہ بانے دی گناہ والا عمل کو تاس رہ عالم دا تپوس کر دی زور آوانی نمبری لہ ٹولی زرانے زان سر خطا کر دی دا غرنگی بلا زرانے زان سر روانے کر دی ادی محرم گرزی دی سمرو ظلم دی عمر دی وقت بھی تو مکہ بلکہ زمونگا شریف فتوہ ورکڑا دا سمرو زبردست فتوہ امام سیب دکھلے دا بھی یو زنانہ دا سی دا چی دیس رخ برابر شوی ما دا وکی دی ملګری یو وزنان راځي دا چې هغه سره د هش پیسې برابر شوي یا د عمرې پیسې برابر شوي او د دې سره د دین علاوه نور پیسې نشته چې ځان له پلا د پلا خرچه به وکړي د خاون خرچه به وکړي د رو خرچه کله چا سره جواز نه کیږي شریعت لګري د دار حج نه زی حالانکه فرضي حج عمره خو سنت عمرې ته دی نه زی چې کله د خپل محرم پیسې دې سره برابر شوي یا دې سره خپل طرف یو محرم تیار شو خپل خرچه خپل برداشت کوي شي بیا به شګه تیش تبو سو کې د دې خبر بس ټول د غره روان یو او بازي په کتاب سي جاهلان خزم لا مولي دي بالکل د کور نه یوازې حج تر رواني الله اکبر حضور پاک رسول الله بدا سيدانو لعنت پرې دي اگر چې فرضي حج تر روانه ته قیامت په میدان کې وې تبو سي اگر چې عمرې تر روانه وي دا ټول زمارو نه دي بشک دي کې شک نشته مسلمان ته الله رور ویل دي مسلمان زړه د الله باندې تاخور ویل دا او نبی سره په دې خبر نه پوي پر الله په دې خبر نه پويږي چې کله وایي کې پر دې ځان سره حج تر رواني او دا نه عمرې تر رواني نه په دې خبر سوچ کو او دا لکه کور کې د دې طریقې کولای ژوند دی دې آیتونو کې بیګاتا سورې ده چې چا چا سره واده نه کیږي دا غي نه پرد نه شي دا لکه موږ تاسو ترور لوري یاري دي زموږ پروا نه نشته خو مشران او خص پینګيري خو تورګيري او خص روزو والا خو تبلیغ والا پروا نه نشته او دا لکه مجلس کې بناسو د زنانو او د مجلس ته ګوره مکمل ځان ساتي حضور پاک علیہ السلام چې د پردې احکامات کرګول دې سي پاره کې تاسو ته روان دي ک تاسو په باندې ګلو د کور نظام هم داسې مزنال شي شری نظام په دې کور کې قائم شي الله دې کې چې قائم شي دیر مبارک صفات کی بدے گی کم کور کے شرعی نظام قائری قسم دے رب العالمین دے کور کے دونوں مزئی دے کور کے معشوم خوشحالی دے کور کے ناری دم خوشحالی دے کور کے زنانہ خوشحالی چرے اگے کور والا پتہ یوزن بس مان دے چھ کر دی چرے اگے کور والا پریشانی اظہار جاتا نہ دے کرے دا پریشانی اظہار سے کہو چتا کہ تو مت تمیز نہیں سکتا سلور سی بارے تا ہو رہے دے او پردی خلق کور ترا دن کے بازی بکے تو نہ کما کے ماوری دا خپل خپل ڈرائیوران کور دن کے تا تا پوس کرے چھ ڈرائیور سرستا دا کور نکا کی گندگی بازی پکې دوه نه جاهل ما وريده د کور ماریا نه کور ته د نګي د تا خو قران وي تا خو حديث وي دې خبره ته سوچ پکار دي ما کر مالی لګیا دي زما د کور ولا پروا نه نشته غره کور کې ګلز راګلزي دا نه زما چې کوم رشتہ دار دي ما کر زما ته پوس نه بغیر وړي راغلي دي دا غره ته پوس کو ته دې وخت وړي راغلي پروا نه د خبرو نشته خپل کور والا خپل دنیا نه بده مسله باندې پوي دې وخت به موږ سو کوم ناراضي دروازه بند دي ساتو د کور حدیث مبارک تھی حضور پاک علیہ السلام چکرا احکامات دا پردی ذکر کول دا رنگ صحابہ ناز دی پا دا پردی آیتون چکرا نازل شد مشتی مسیح بارک مکمل تفصیل دی صحابہ دا رنگ دیو زیاد ناز دو مدینی منورے کے نازل ہو او دا پردی حکم دا عمر پا خواہش نازل ہو عمر زی ہو یو رضی نبی علیہ السلام تبی رسول اللہ کدی مدینہ کی دا خلق دا سی گرزی خو خیر دی سپاروانی شدہ زکر آیت لارو نازل خو کم از کم دا بی پیان استا دا دی خو یوڑیل بے مقام دی استاد لوریانی بی بی فاطمہ رضی اللہ عنہا کے نور مبارک لوریانی تدی خو یو مقام دی موږ ته ډیر په درون نظر ګورو یا رسول الله چې کم از کم دا لګي پرده کې د کور رضی یعنی کوی کې لګ مخونه بډای ډوډی را وخی چې دا غزم غمین دی عمر وی څنګه وسه پیسې لوګم چې الله پیسې نه دګلې عمر وسه څنګه پیسې لوګم زبې باندې نشم لګوري د عمر خواهش ته الله وکړه
عمر ولال دی نبی اسلام سره جبرائیل علیہ السلام فورن راغ عمر چې نبی سره توګه دا پوښ ير ور سره رااله یا خو زما په بارے کې سوف یعنی ګوې کې الله پاک را ته غوسه شو ایا وی کی دی چې الله پاک زما دی مومن محبت ته کتري د حضور پاک علیہ السلام نشکره وہی اثر ختم شو عمر به مبارک شه نبی اسلام ولی وی مبارک شه الله پاک ستاسو خواهش توګه الله پاک ستاسو ارمان برابر کو اما دې فتوا راغلا چې یا ایوه نبی مونږ ته پکې ور تعلیم دی یواز اغیت حکم نو یا ایوه نبی کل ازواجک و بناتک و نساء المؤمنین و نساء المؤمنین یدنین علیهن من جلابی بهن اے نبی علیہ السلام اور امید اخبر کور والا تو آیا ابیا دیکھ دریاں تو آیا اور بیا امت کے اعلان ہوگا چکرن دو کور نہ بارو زمان رکھا ٹکٹ سادر روا جائے پاس پردے والا احکامات نازل لی صحابہ راجہ مکلو مدینی منوری جماعت تا عمر لگیا لے بومنڈا منڈا ویراش زبردست احکام نازل شو مدینی جماعت صحابہ رالا حضور پاک علیہ السلام دا پردے احکامات بیان کر نو یو صحابی پکے ناس دے نبی سند الفاظ بھی ایاکم والدخول ایاکم والدخول زان د زنانو نه په داخله تو باندې بچکوي تخل پروان نشته ته یو پرتی کور تر روان اگر چې ستاسو پلان کې کور دی او به تاسو مونږ وردن نشو نه اتله وا د تاریخ بل انداز شری د غی پتوی ورګړې دي ته کور ته وردن نشو یو زنانه د غرنګي انسان دی کمزور دی دا غی کوی کې اندام کار دی استا ستر کې پاغي ولګې دي ستا پر ستر کې زنا کار شي اغه ایته ګنا نشته بیا جارو یا بلوغ د ناز دی ته سم رسول هم کړه دی خبره تا ته شری د خبره کوم ځای پته کړه او دا سی وخت کې چا ګرځي چاغه وخت کې په دې کور کې ناری ده موجوده دا سی وخت کې شرطه مزه دا زموږ خپل غلطي ده حضور پاک اسلام ورو ډیر مبارک ارشاد فرمایلی دی و ایاکم الدخول ځان بچ ساته الدخول علی النساء زنانو باندې داخله دوه بار کې نو دا سره صحابه ناشتي فقال رجل یا رسول الله یو صحابي پکې وی یا رسول الله ارایت الحموا دی کور کې چې موږ سره لیور اوسېږي یعنی کوی کې موږ تاسو ته رونداریا نه وایو ارایت الحموا جی د لیور په باره کې څه حکم دی وی لیور نه پردشته کنه غوسه شو ورته الحم والموت لیور خو دې ته پاره مرګ دی یعنی دونه خطر د بل نه نشته څومره خطر چې د لیور نه ده دوه کې صحابه بس په خبره پوه شو صحابه په دمه پاسې د مجلس نه منډې والی هر صحابي سره د خپل کور غم شو هر صحابي سره د خپل دوریان غم شو چې د آیات نه بعد کو د کور نو د خیر بینی هر صحابي کور ته منډې وی لګیا دي بازی پکې دلته یو لا کو نه راغلو صحابه دې پر خیال کوي ولا حکم فزرانو ته پته نه و مدینه مې اورې نه باري ولا کړه نن زمانه يرش ال دغه بازی صحابيات دې وی ولا حکم فنازل نو تک کرنګې تلې نو غربت هغه زمانه کې ډیرو ال دې چینه و داغي نه منګیر اډګول او پسر باندې خو چا وترخ کې نیولو کورونو تر روانې خو پردم ورته لا فرض نه و آیت نازل دی وایي تلافه د نشته منګی ډکړې دي او بسر باندې کې دي په ګپ شپ روانې دي یو صحابي خپل کور ته روان دي ویلې دي سترګې ښکته کړې وي په ځای باندې کېلې آی کې ناشته چې خدای له خیر کې ستو مبارک باره کې حکم نازل دی وی کېلې سترګې ښکته کړې داسې وي د حضور پاک علیه السلام د مجلس نه رالم حضور پاک علیه السلام باندې ګوره مستقله ثابته بیان شوه چې دې نه بعد نہ بد پیغمبر لوریا نے اوزی نہ بد پیغمبر بی بیا نے اوزی انا بد ٹول امت میں تے کور داسی اوزی مگر پردی کی بوزی ہم صحابیات دی دانوی چ کور تا ولاد شو بیا ود اگین بعد پردہ شروع فورن کے ناستے منگی دسر رکھا تا کلو عامی لپٹی استعمال کلو وی زمون گ کور تا ور شی پلان کی صحابیا کتم زمین محبت کول غواڑی زمون گ کور تا اطلاع ور گا چغی بدا گے نو نہ خوزی داس مبارک بی بیا نے اللہ کو تاس تمرا داس مبارک صفات وی زمون گ کور تا ور شی ادمنګ نارینه ته وای چې پلانکی مکان کې تاسو نن نازل دي آیت نازل شو موږ ته خوفه دانشته چې موږ د صادره رولې چې دې زه نو خپل کور پورې په صادره کې لاړ شو چې په آیت باندې عمل راشي موږ سلور سی پاره اورې دي موږ کور کې مسایل چرته نه بیان ورې نه بیانو وای چې موږ تاسو بای باندې عمل نشته نو کور کې اوس لاړ شو ځان راځم خپل بیبیا دې راځم چې دې نه بعد ګورې کوي چې پلانکی راځي چې دا دانګې انداز استعمال نشي لکه دې نه مخې چې کوم انداز استعمال کو دا رنګ زموږ استاد په ګورونه کې چې کوم رواندارۍ نه دي ستا هغه سره د کوم خبرې اجازه دي مونږ نه اوسې کوپې شپې یو واځي د هغه په ګوډه کې کله کله سره نه سمره ظلم دي دا الله قانون ته ورته هغه کې ځان ته حاجی سي دا الله قانون خو لاندې کې اذان ته مولي سي دا الله قانون د خو لاندې کې اذان د پلانکی وي د قیامت میدان را روان دي قسم دې پر رب العالمین پر دره باندې داسې فرض ده دا څنګه چې رواني موس برزي یو واځي دینداری کوي موس ته نه وي یوازی دینداری کو رحج نہ ہوئی دینداری میں لکھی کہ سلیریش گھنٹے زندگی بستا تھا پیغمبر پتہ رسی ستا کاروبار پتہ پیغمبر پتہ رسی تھا احکامات معلوم ہی ستا کور کے جن پتہ پیغمبر پتہ رسی بی بی عائشہ جہاں تو سوچو گے سونا مبارک بی بی دا حضور پاک علیہ السلام چکل وفات شو لوڑی دا زیادہ خفا ہوا چونکہ جن مل گرے ہو اور دیسرے ہوڑے محبت ہو خدا با قبر دتلا
خدا سے وقت کے بدلے چکے صحابہ بنو یہ واضح بدلا چکن ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ وفات شو نبیا بدلا پلا رہے ہوں ادب لار نہ پردہ نہیں ہو گوریا سادے مشکا شریف لکھ دی چکن عمر رضی اللہ عنہ وفات شو اگست رد دا حضور پاک علیہ السلام نا خخ شو بیا چرم بی بی عائشہ قبرستان تر نہ دے یاد سادے زمون گو استاد زرانہ بغیر تا پوسہ قبرستان تر روانی ڈانگ بابا کی لوی اختر لگی دی اختر پسار بارے گلی باغ مو بارے داسی تو الیکشن تر روانی دی قسم قسم پر رب العالمین اور کوٹ اختر پسار اتلم دو مانزر مخ کی لوی لے روانو تابع کے دی الیکشن روز دا زمون گو استاد زرانہ دی تپوس کدری نشو گوری چر تر روانی حضور پاک علیہ السلام پتہ سے زنانو باندې لعنت لے کر دی چې قبرستان تر روانی حضور پاک علیہ السلام قبر ته بیا بی بی عائشہ پر نه درې د پیغمبر علیہ السلام د وفات نه بس بی بی عائشہ بیا نه درې د عمر د وفات نه بس بیا نه درې ای عمر زما سی کی بس خبر ختمه مونږ تاسو ته کور کې سوچو کو پلان کې کور ته داخلي کی زما خپل وګ راغله زما دروندار زما خو کیږي کی زما مونږ تاسو پروا نه شته او دومره ظلم کوچ د کور په غولي مېز کې کې نوري ادان کې زموږ استاد کور کې خويندې ګرځي رونداریاں کې ګرځي راګرځي پروا نه شته د قیامت پرز برانی ویش د دې زیرا چې تا کور کې پردي ول احکامات بیان کړو غره ستا روندا ته خو د دې مسلې پته نه وتا ته خو پته وتا خو سی بار کې وره دا اوس کور ته لاشه خې د دې کې سره مینې محبت سره سختې سره نه شریعت د دې خبرې فتوا نه ورګړې چې ګره موږ د غم خادې بریدو نه شریعت د دې خبرې بالکل فتوا نه ورګړې چې ګره تر پلان کې سره وشته پرې دا نه دا غیر پر احکامات دي کلم چې کور ته څوک داخلي کې کور ته مه داخلوي خپل بیٹک کې کېنوي خپل یو کمره کې کېنوي ای خپل انداز ایو دې زنه نو سره لاسونه ملاوهل ته دې ګوره شریعت بالکل فتوا نه ورګړي مونږ تاسو پروا نه پلان کې سره مونږ لاسونه ملاوو تاسو د بدی سپاره کې داخلي ټول احکامات راشي نو حضور پاک رسول الله فرمایل بی ایاکم و دخول علی النساء ځان په اچانک داخله دو په زنانو باندې ځان بچ کړي ته مونږ پروا نه نشته او حضور پاک رسول الله ګوره په دې باندې خبر باندې بازي بازي خلک جاهلان وي خوش پینګری دي زمون گڑ ہو سفا دے گوئے کہ نعوذ باللہ دے کس مقصد دارے چکن پیغمبر پہ خبر ہوئی نہ پوئے ستاڑا سفا دے پیغمبر پہ خبر پوئے دوں اللہ پوئی گی تو نہ پوئے گی بیا خودی دا مقصد دے بازی پکے ماں دا خبر ہوگی وی چی تاس مدا خبر کبھی کوئی زمانہ سفا دے نعوذ باللہ دے دا مقصد دارے چکن قرآن کے دا حکم اسے نازل دے اللہ پہ دی خبر پوئے دو جگہ دا حکم نازل کر دے چکن کہ ستان نقصان دے حضور پاک علیہ السلام فرمائی لا یغلوان رجل بامرات تاسو کی دی ہس یو گزم یو واسی والی یو بی بی سره اختیاری په کمره کې ما سی واده خپلې بی بی نه الا کان الثالثها الشیطان مگر درې انګل تاسو راته چې شیطان موجود دی اته د ګور خپل سفر کې شروع کړل ستا د ګور ستا غلط نظری اختیاری هغه ته خپل لګیاري وای د حضور پاک اسلام خبر رښتیا ته درو جن نعوذ بالله خلق بدی خبر وي کی نه چې ماړه سپاره ستاړه سپاره پیغمبر اسلام بدی خبر وي دو نو کور ته چلاړ شي بدی خبر باندې خپل دنیا نه پويږي خپل رونداریاں نیم او دا انگی خپل انگین دی با دی خبر بانی چه پلانکی که کور تراغ استا غصر سلام حق نکی گی و ایماز جمعان که دا مسئلہ ہو رہ دی رہا استان دا غصر سلام سحق دی خپل کور خپل گوٹا کی سنبھال آیا او دا انگی کور تا چکل کسان داخلی گی دا انگی دا کولی پا سین کی دا کور پا سین کی مونگا نکینو یو کمرہ کی یو سیب دکینو چه دا چا سر دا غیر تعلق دی دا خوی خور تراغ لی دی چا تراغ لی دی اغصر بیکاری دا سی نظام کو پا دی کور کی قائم شو قسم دی پرب العالمین کور کی مزیدی طول کور کی پا مزی والا جن دی کور کے شرعی نظام قائمول او کوم کو تاسو نه قائمو نو دا غرنګ دا دوریا نه زمګو تاسو وادي شي اغي وي زمګ ډرایور مون کر کولو راتو نو اگر انګي واغم ځان نه ډرایور ګوري چې کولو به کور ته راځي وي زمګ کور کې مالی کولو غزه ته د ګیری شي پلان وی چې دا خبره په بتوي ځکه زم ما پلان خو ترجمه دم ناس نه چې نو ستاسو کور کې نظام قائم کو سوال به دور وادي شي ال تبا کور کې باګه ته خاوند ته چې زم ما پلان پابندې نه ګوري وا ال تبه خاوند مو مسله باندې ګوشي ټول عمل نامه بتا پسې شروع شي وای دا څه ده کنه دیو جنا خپل د رویانه د واده نمخ کې په دې مسایلو باندې پویول چې ته خو دې کور ته واده کېږي ستا به سر خپل خاوند سره کاتي ستا به خپل د رویانو سره ستا به خپل سخر سره د خپل خبرو اندازي ستا به خپل خواغه سره ادانګ ستا چې دې کور کې کمی کوی کې زنانه دې غي سره بستا کاری ستا به کوی کې دې نمخ ماسیوالی ور سره یوازی والی کې او دان دې نمخ سره کار نه ني کوس تم ګو تاسو په کور کې دا نظام قائم کو دا نظام باندې راضي چې مونږ غي تلک فضایل بیانو د پردی فضایل بیان کو جستا خپل زندگی کې استي دا رنګ د هغه په دوریا نه کیږي اب خپل جن ترغیب ورګي الله جل جلاله دې موږ ته سکول ملګرو دا په دې شریع احکامات باندې عمل کړو دوی ګراګي ان شاء الله دې سی بارے کې موږ احکامات را روان دي ما خو جون کې اجمال بیان کو دې سی بارو کې سورۃ النساء او بیا سورۃ النور را روان دي ډیر تفصیلی احکامات دي الله دې وي چې دې طریقې سره برابر شي ان شاء الله ډیر به خیر دی پږي هر باندې دا عمل په جذبي سره کینو یوازې د اوریدو په جذبي سره نه زه دې بخپله سوچ کوم زما کور کې څومره کمی دی دا خبرې ځان ته بخپله کوم
چې ګوې کې انسان دې بل ته خبره کوي الله پاک دې په خپله د عمل جذبه ورکوي، نو ګوې کې هر ملګری په دې خبره باندې ښې طریقې سره ظلم سره نه چې ګنې کور ته راشو په هغې باندې را باندې کړو نه ښې طریقې سره چې مونږ جومات کې دا مسله ورېده خو زه بورې مې په دې خبره باندې ګوې کې ذهن نه او داسې کس نه ګورې الله خوشحالېږي. دا د صحابو صفت دی، صحابو به چې مجلس کې خبره ورېده فوراً عمل دې ته صحابو والا زندگی ویل کېږي. ظلم به نه کوو، رشتې به نه کټ کوو، دې ته صحابو والا زندگی چې ما اوس عمل وکړو. اوس مې آیت ورېده کوئی کہ اللہ بدا سے کور بانے سونا خوش آلی گی چی آیت بانے فوراً عمل دا قیامت پر جو صحابو پا سب کی ولاڑے تکہ صحابو پا دی خبر بانے عمل کردے چی دا پیغمبر رزلان بے خبر ہو رہے دا فوراً عمل منگم دا خبر ہو رہے دا چلے با معمال رو تر بیدا سے انداز دے اختیار ہو اگر دی نمخ کے بیچے اختیار کرو پوئی دا مانا خیر دے اس میں مسئلہ ہو رہے دا چلے بم تر لور سره داسې اندازې اختیاروم لکه دې نه مخکې ځکه زما سره وعدې کېږي. چلے بم د تر لور سره داسې اندازې اختیاروم لکه دې نه مخکې مې چې اختیار کړو لکه زما سره وعدې کېږي. الله جل جلاله دې موږ ته ټول ملګرو ته په دې اوسو احکاماتو باندې د عمل کولو توفیق راکړي. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك. اللهم نور قلوبنا بالقران وزين اخلاقنا بالقران ونجنا من النار بالقران وادخلنا بالجنة في القرآن. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم، وأنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.